بسم الله الرحمن الرحیم. زندگی کے چار نظریے جزیات کو فروغ سے قطع نظر اصولی حیثیت سے اگر دیکھا جائے تو انسان اور کائنات کے متعلق چار مبادلہ نظریے قائم ہو سکتے ہیں، اور دنیا میں جتنے دستور زندگی پائے جاتے ہیں انہوں نے انہیں چار میں سے کسی ایک کو اختیار کیا ہے. نمبر ایک، جاہلیت خالصہ. ان میں سے پہلے نظریے کو ہم جاہلیت خالصہ سے تعبیر کرتے ہیں، اور اس کا خلاصہ یہ ہے، کائنات کا یہ سارا نظام ایک اتفاقی ہنگامہ وجود و ظہور ہے مضاف تبا دا یا غندې دا حمزه کله ویلی کېږي، لکه علماء حق، علماء سو. خلکو ته علماء سو وایي، خو دا لس به داسې نه وایي، علماء سو. کائنات کا یہ سارا نظام ایک اتفاقی ہنگام وجود و ظہور ہے، جس کے پیچھے کوئی حکمت، کوئی مصلحت اور کوئی مقصد کار فرما نہیں ہے. یوں ہی بن گیا ہے، یوں ہی چل رہا ہے، اور یوں ہی بے نتیجہ ختم ہو جائے گا. اس کا کوئی خدا نہیں ہے، اور اگر ہے تو اس کے ہونے یا نہ ہونے کا انسان کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں. انسان ایک قسم کا جانور ہے جو دوسری چیزوں کی طرح شاید اتفاقاً یہاں پیدا ہو گیا ہے. ہمیں اس سے بحث نہیں کہ اسے کس نے پیدا کیا اور کس لیے پیدا کیا. ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ یہ اس زمین پر پایا جاتا ہے، کچھ خواہشیں رکھتا ہے جنہیں پورا کرنے کے لیے اس کی طبیعت اندر سے زور کرتی ہے، کچھ قوا اور کچھ آلات رکھتا ہے جو ان خواہشوں کی تکمیل کا ذریعہ بن سکتے ہیں، اور اپنے گرد و پیش زمین کے دامن پر بہت سا سامان پھیلا ہوا دیکھتا ہے جن پر یہ اپنے ان قوا اور آلات کو استعمال کر کے اپنی خواہشوں کی تکمیل کر سکتا ہے. لہذا اس کی زندگی کا مقصد اس کے سوا کچھ نہیں کہ اپنی طبیعت حیوانی کی مطالبات پوری کرے، اور اس کی انسانی استعدادوں کا مصرف اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ ان کے مطالبات کو پورا کرنے کے بہتر سے بہتر ذرائع فراہم کریں. انسان سے مافوق کو یہ علم کا منبع اور ہدایت کا سرچشمہ موجود نہیں ہے جہاں سے اسے اپنی زندگی کا قانون مل سکتا ہو. لہٰذا اسے اپنے گرد و پیش کے آثار و احوال سے اور اپنی تاریخ کے تجربات سے خود ہی ایک قانون عمل اخذ کرنا چاہیے. بظاہر کوئی ایسی حکومت نظر نہیں آتی جس کے سامنے انسان جواب دہ ہو. اس لیے انسان بجائے خود ایک غیر ذمہ دار ہستی ہے، اور اگر یہ جواب دہ ہے بھی تو آپ اپنے ہی سامنے ہیں، یا پھر اس اقتدار کے سامنے جو خود انسانوں ہی میں سے پیدا ہو کر افراد پر مستولی ہو جائے. اعمال کے نتائج جو کچھ بھی ہے اسے دنیوی زندگی کے حد تک ہے، اس کے ماسوا کوئی زندگی نہیں ہے. لہذا صحیح اور غلط، مفید اور مضر، قابل اخذ اور قابل ترک ہونے کا فیصلہ صرف انہی نتائج کے لحاظ سے کیا جائے گا جو دنیا میں ظاہر ہوتے ہیں. انسان جب جاہلیت محض کی حالت میں ہوتا ہے یعنی جب اپنی مخصوصات سے ماورا کسی حقیقت تک وہ نہیں پہنچتا، یا بندگی نفس کی وجہ سے نہیں پہنچنا چاہتا، تو اس کے ذہن پر یہی نظریہ حاوی ہوتا ہے. دنیا پرستوں نے ہر زمانے میں یہی نظریہ اختیار کیا ہے. قلیل مستثنیات کو چھوڑ کر بادشاہوں نے، امیروں نے، درباریوں اور ارباب حکومت نے، خوشحال لوگوں اور خوشحالی کے پیچھے جان دینے والوں نے عموماً اسی نظریہ کو ترجیح دی ہے، اور جن قوموں کی تمدنی ترقی کی گیت تاریخ میں گائے جاتے ہیں بالعموم ان سب کی تمدن کے جڑ میں یہی نظریہ کام کرتا رہا ہے. موجودہ مغربی تمدن کی بنیادوں میں بھی یہی نظریہ کار فرما ہے. اگرچہ اہل مغرب سب کے سب خدا اور آخرت کے منکر نہیں ہے، نہ علم حیثیت سے سب مادہ پرستانہ اخلاق کے قائل ہیں، لیکن جو روح ان کے پورے نظام تہذیب و تمدن میں کام کر رہی ہے وہ اسی انکار خدا و آخرت اور اسی مادہ پرستانہ اخلاق ہی کی روح ہے، اور وہ کچھ اس طرح ان کی زندگی میں پیوست ہو گئی ہے کہ جو لوگ علمی حیثیت سے خدا اور آخرت کے قائل ہیں اور اخلاق میں ایک غیر مادہ پرستانہ نقطہ نظر اختیار کرتے ہیں، وہ بھی غیر شعوری طور پر اپنی واقعی زندگی میں دہریے اور مادہ پرست ہی ہیں، کیونکہ ان کے علمی نظریہ کا ان کی عملی زندگی سے بالکل کوئی ربط قائم نہیں ہے.
ایسی ہی کیفیت ان سے پہلے کے مترفین اور خدا فراموش لوگوں کی بھی تھی۔ بغداد، دمشق، دہلی اور غرناطا کی مترفین مسلمان ہونے کی وجہ سے خدا اور آخرت کے منکر نہ تھے، مگر ان کی زندگی کا سارا پروگرام اس طرح بنتا تھا کہ گویا نہ خدا ہے نہ آخرت، نہ کسی کو جواب دینا ہے نہ کہیں سے ہدایت لینی ہے۔ جو کچھ ہے ہماری خواہشات ہیں، ان خواہشات کی تکمیل کے لیے ہر قسم کے ذرائع اور ہر قسم کے طریقے اختیار کرنے میں ہم آزاد ہیں، اور دنیا میں جینے کی مہلت ملتی ہے۔ اس کا بہترین مطلب بس یہی ہے کہ بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست۔ زمشتے خجی دیکھ خو زما خیال دار ہے، خبر واضح ہے دیکھ کہ ڈیر اغماز نشتا۔ البته دا چې دا مولانا کوم د جاهلیت خالصه کوم خبره کړې ده، نو دې کې به تاسو داسې کوئ چې دا یو جمله چې مولانا ویلې ده، لکه کائنات کا یہ سارا نظام ایک اتفاقی ہنگامہ وجود ظہور ہے، جس کے پیچھے کوئی حکمت، کوئی مصلحت اور کوئی مقصد کار فرما نہیں ہے، یوں ہی بن گیا ہے، یوں ہی چل رہا ہے اور یوں ہی بھی نتیجہ ختم ہو جائے گا۔ دا سوال بستا میں خلا بار بار راضی تو بدا سے مادہ پرستان و خلق و سر ملاوی گر مولانا دا سوالات ذکر تا خود دی دا سوالات بتا دا رجی تا دے جواب سکے تا دے جواب دا دے دور پر جبا کسے جواب ورکے۔ انسان ایک قسم کا جانور ہے جو دوسری چیزوں سے شاید اتفاقاً یہاں پہ کی طرح اتفاقاً پیدا ہو گیا ہے۔ سنگ چی دی ہوئی چی انسان زناور دے استاق پخوانے منطقن تا ہوئی چی انسان حیوان ناطق دے او دا وشنیم در تا ہوئی چی دا سوشل اینیمل دے، نو ته به دا ثابتی چې نه دا اینیمل نه دی، دا خو انسان انسان دی، زناور زناور دی، ځکه چې که انسان انسان نه شي او زناور شي نو بیا د زناورو دپاره خو حرام او حلال هم نشته او جایز او ناجایز هم نشته او پرده هم نشته او مور او خور او خپل او پردی هم ورله نشته او حدود و قیود هم ورله نشته، که چا په پړي وتړو هغه ده که نه نو چې ازاد نو بس خپل یې خوښه ده چې څه کوي به کوي۔ دا مطلب مې دا دی، دا دوه مثالونه مې تا ته دې دپاره ووایه چې دا دومره چې مولانا داسې ویلي دي دا هغه جدید ذهن سوالات دي۔ اس دا ته به وایي چې مولانا خو وایي چې د پخوانه چې کوم سزه سسټم را روان و نو هغه د جاهلیت خالصه په بنیاد باندې و، نو دا سوالات جدید څنګه شو؟ دا پکې هغه نقطه ده چې دا ذهن ته راتلل پکار دي۔ هغې مطلب دا دی چې جاهلیت خالصه یو مینټلیټي، یو ذهنیت دی، د دې اظهار په مختلفو طریقو کېږي۔ زمونږ په زمانه کې د دې اظهار په دې طریقه کېږي، په تېره زمانه کې هم د دې سوچ او د دې فکر اظهار په نورو طریقو شوی و۔ تاسو په خبره پوهیږئ، یعنی په هغه اصل سوچ کې څه فرق نشته، د هغه سوچ په هغه اظهار کې یا د هغې په هغه طریقه اظهار کې فرق دی، چې په دې زمانه کې چې د جاهلیت خالصه اظهار په کومه طریقه کېږي، نو په تېره زمانه کې په بله طریقه کېده، خو هغه هم جاهلیت او دی دام جاهلیت، ذهنیت هغه هم او ذهنیت دام، دا دواړه ذهنیتونه یو دي، ذهنیتونو کې فرق نه دی راغلی۔ تاسو په خبره لکه قرآن هم موږ ته دا خبره کوي، قرآن موږ ته همیشه دا خبره کوي، لکه دا د پیغمبرانو په باره کې چې وایي چې پیغمبرانو ته وایي چې دا تاسو څه ویل، نو وایي چې دا خو نوح علیه السلام قوم هم دغه خبره کړې وه، دا موږ د نوح علیه السلام کیسه ورته وکړي، وایي چې نوح علیه السلام قوم ته دا تاسو ته چې په مکه کې څه وایي، وایي د نوح علیه السلام ته هم ویلي، د دې مطلب صحیح بنیادي طور، بنیادي طور مطلب دا دی چې د پیغمبرانو په مقابله کې چې کوم جاهلیت دی، د دې جاهلیت هغه اصل کنسپټ دی، هغه تصور او مفکوره آیا وده، خو د هغې اظهار د نوح علیه السلام په زمانه کې په یو طریقه وشو، د شعیب علیه السلام په زمانه کې په بله طریقه وشو، د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې په بله طریقه وشو، اوس په بله طریقه کېږي، خو ذهنیت هم هغه یو دی۔ تاسو په دې خبره پوهیږئ اصل، نو دلته مولانا هم هغه خبره کوي تاسو ته او دا سوالات دي۔ البته په دې کې دا وروستنۍ خبره چې مولانا بیا کوي چې دا کوم خلک چې دي، نو دا مغرب والے تو خبر، اگرچہ اہل مغرب سب کے سب خدا اور آخرت کے منکر نہیں ہیں، مطلب دار ہے خدے منل چکل دا پا عمل کی نہیں، نو ددی د منل او دن منل سے فرق، ددی دوالو سے فرق نشتا، یو سڑے خدے منی او بیا ہم اگا خیارو نہ کئی او اگا انداز اختیاری چکم دا اگا چاہ دے چکم خدے دن منلو والاو چکم تصور دے، نو د دې مطلب مولانا په دې کې دا خبره بار بار کول غواړي چې اسلام یو تمدن او تهذیب دی، که د اسلام او د دې عقیدې او د ایمان د دې عقیدې په بنیاد باندې یو تمدن او تهذیب قائم نشي، یا کوم تمدن او تهذیب چې قائم دی د هغې د خدای سره ربط جوړ نشي،
نو د دې سړي د خدای د منلو او د نه منلو په منځ کې هیڅ فرق نشته. او که داسې ستاسو د ناستې ښکته کسانو د علماو نه علاوه د ښکته کسانو تپوس وکړم چې تاسو سره په قرآن کې د دې خبرې څه دلیل شته چې مولانا که په خبره کوي؟ اول خو زما په دې خبره تاسو ورسېدئ چې کم ایمان، کم د خدای منل چې د هغې په نتیجه کې د انسان تهذیب او تمدن او اجتماعي سیستم بدل نه شي، د دغې خدای د منلو او د نه منلو په منځ کې هیڅ فرق نشته. د دې معنا په نورو الفاظو کې دا ده چې اسلام باقاعده دا دین دی، دا څه مذهب نه دی، دا د انسان انفرادي عمل نه دی، یوازې د دې د عمل سره یو ژور تعلق دی، د دې د معاشرت سره یو تعلق دی، د دې د دنیا د دې نظام سره یو تعلق دی، د دې انسان د ژوند د مختلفو ګوښو سره تعلق دی. او د انسان د ژوند چې څومره ګوشې دي د ټولو باندې د اسلام اثرات دي. نو په نورو الفاظو کې یعنی اسلام یو تهذیب دی که اسلام به طور تهذیب او ایمان به طور تهذیب ونه منلی شي، نو دا د ایمان او د بیمانۍ په منځ کې دلته بیا څه ډېره فاصله نشته. داسې څه دلیل تاسو ته په قرآن کې معلوم دی؟ هغه دی ارأیت الذی یکذب بالدین. زه درته ساده مثال وایم، نور ورته نه یرشي. یو مثال: ارأیت الذی یکذب بالدین. ګوره کوم سړی چې هغه ښکاره تکذیب د دین کوي، دا د هغه په باره کې خبره نه کوي. یو سړی ښکاره وایي چې زه دین نه یم، نه منم، د هغه په باره کې داسې سوال نه کېږي. ارأیت الذی یکذب، ته د دې نه خبر یې چې دی دین نه مني، جزا او سزا نه مني، یا دین به حیثیت سیستم او دین نظام نه مني. فذلك الذي يدعو اليتيم، فذلك الذي لا يصلي، فذلك الذي لا يصوم، فذلك الذي يدعو غير الله او يدعو بوسيله غير فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ده اسلام تهذيب ده. يو اغسل صرف يتيم تديكه وركي يتيم ورچل ورزي، او بل طرف ته لا يحض على طعام المسكين، ده غريب ده روړی ده پارس بندوبس. او قران يكذب بالدين دين من ده خبره پوی گدی ده دې مدعا او دلیل په منځ کې څه مناسبت ده؟ مناسبت هغه چاته نه معلومیږي، په دې هغه نه پوهیږي، د هغه د دروازو د هغه مزغو ته تالې پرتې دي، زنګ شوي دي، چابیانې ورکې شوي دي، چې څوک په دې نه پوهیږي چې اسلام دین دی او تهذیب دی. اسلام دین او تهذیب نه وي نو دا څه دي؟ دا دې څه مطلب؟ سورة کهف راواړه: لولا اذ دخلت جنتك. هغه ته چې وایي که نه اکفرت بالذي، هغه وایي که نه ما أظن أن تبيد هذه أبدا، وما أظن الساعة قائمة، ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. أما القرية جوة توي ناغد دو خبري كي أغوي ما أظن أن تبيد هذه أبدا، دس باغ ديش الداخل نخرابي ناغب أن يبقى توفانون أو سيلي بدي سكار نكي، ولئن رجعت إلى ربي فرضك جزء خيامة مشتا خيرة مشتا يو شيبك يو أبشن بك داشتا لا اجدن خيرا منها منقلبا. ما تبا دخو د خدای د انکار څخه خبره نه ده کړې. دی بل په فتوا څنګه ولګیلا چې قال له صاحبه وهو يحاوره اكفرت بالذي خلقك من تراب. هغه په څون فتوا ولګولا اكفرت بالذي خلقك من تراب، هغه د خدای نه انکار نه ده کړې. دا دوه مثالونه ځان سره غوټه کا په شادر په غوټه پورې غوټه کا څه پوه شوې؟ ما یو ملګری زما یو نږدې کس دی، اوس به دا بیا واوري. نو د هغه بچي و، نو هغه یو بچي له یو نوم بل له بل نوم نه بل له اخر محمود نوم کېښود. نو هغه خو ولې مفتي محمود صاحب کېښود. نو ما ولا مړو ته مې وویل مې دغه ولا وکړې د سامان مامان کمیس ممیس او که نه په هغه وخت کې څه تحفه مې جوړه جوړه موړه تیاره کړې او د پاسه مې ولیکل مای برای محمود غزنوي. نو هغه له چې ورسېد هغه وای چې اخره دنه یم راته مودودی جوړ کړه، وای چې دی راته مودودی کړه، وای چې محمود غزنوی مودودی و. نو قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذي، چې اسلام دې به طور تهذیب نه وي زده کړی. نو مولانا دلته دقه خبره کوي، تاسو به خبره ورسې. نو هغه خو داسې نه وایي، او هغه هم داسې نه وایي چې لکه د زه څه کوم، یعنې مطلب چې عام په ستر لږه ډېره خبره د دې موجوده مسلمانانو په شان تیار هم نه و. په دې خو پوهېدو چې که هغه اسلامي نو به بیا داسې وي، چې که هغه اسلام او ایمان وي
نو اته چې سویم دا بداسي تاسو خبره اورئ سي دي نو اسلام تهذیب بیا دا چې مولانا وایي دا دمشق او بغداد چې پکې راوسته نو دا یو څو قدمه مخکې راغله پسې چې کوم مسلمانان چې ځانته مسلمانان وایي دا خلافت او ملوکیت دی ملوکیت بیا څه شی دی ملوکیت خو بیا خدایي ده کنه خلافت چې کوم دی دا د انسان هغه اصل حیثیت دی چې خدای ولکم ورکړی دی خو د خلافت نه دی اخوا دی خوا کېږي دی خو باغي کېږي که نه د خلافت مقابله کې خلافت د بندګۍ تعبیر دی د خلافت د بندګۍ څه دی اصل شی خو عبادت او بندګي ده که نه خو د دې بندګۍ تعبیر چې کوم دی الله تعالی کړی دی نو هغه په خلافت سره کړی دی د خلافت معنا ده چې اختیارات به در سره وي خو دا به زما وي دا به دله ما درکړي ته به دا منې دا به زما درکړي او چې ما درکړي نو دا به دله زما د خوښې مطابق به دا چلی او بیا به د نظر تپوس هم کوم دا درې خبرې په خلافت کې ضروري دي بیا به د نظر تپوس هم کوم نو چې یو سړی د خلافت په ځای د ملوکیت قایل شي نو دې معنا دا ده چې هغه وایي چې د اختیارات ما له خدای نه دی کړی خو زما دي دا خو دا ماشی په زور اغوستی دی ولې فرعون قارون څه ویلي وو وایي انما اوتیته علی علم وایي دا خو زه پوهېږم ځکه ماته مې وویل ته ما له ته ما د خدای نه یارې او ماته به خدای در کړي دته خدای او د آخرت او د بل چا دې سره څه تعلق دی دا خو ماته پوهېږه تا ته نه پوهېږې او زه پوهېږم تا ته میلاو نه شو ماته میلاو شو او دا مطلب یې دی که نه نو چې سړی د خلافت په ځای باندې د ملوکیت قائل شي نو دې معنا دا دی زه مالک یم که نه زه خلیفه نه یم ما د اختیار چا راکړی نه دی که نه زه د چا په خوښه باندې به دلته نه پاتې کېږم زه په خپله مختار یم او زه د چا په مخکې جواب دی نه یم نو کفر نور څه ته وایم خبره دا ده چې مونږ دا فتوا نه وایو دا مطلب دا نه دی چې په یو مولانا هم د یو خاص سړي نوم نه دی اخیستی خو هغه مراکز یې یاد کړي دي بغداد او دمشق یاد کړي دي چې بغداد او دمشق کې چې څه شی کېده نو پای کې نور څه چلو پای کې همدغه مسله وکړه چې د خدای د ما په بادشاهي کې څه کار دی نو دې معنا څه شو دې معنا دا شوه چې ما له خدای نه دی راکړی که نه ما په زور اغوستی ما په پویه اغوستې ده ما په لښکرو اغوستې ده ما په خپل حکمت اغوستې ده ما په قابلیت اغوستې ده خو دا مطلب شو که نه نو هر هغه انسان چې هغه دا خو د بادشاهي خو خبره مولانا ځکه وکړه چې هغه د غټ ګزارې وکړو که نه خو ته په وړه سطحه باندې هم دا ووایه که نه چې په وړه سطحه باندې یو انسان د خدای پاک خلافت په ځان کې نه مني او دا مني چې یاره به زما نو وایي هغه هم باغي شو که نه نو هغه به ظاهر که هغه د مسلمانۍ دعوه کوي خو دا دوه مثالونه خو تا ته ما ووایي که نه چې هغه به وایي زه دین منم او خدای ورته وایي دی نه مني او وایي زه دین منم او دی هغه داسې نه دی ویلي زه خدای نه منم او دی ورته وایي ته خو خدای نه منې او خدای ورته وویل که نه خو الله تعالی درته نقل کړه که نه چې کوم سړي چې دغه خبره وکړه دا هغه سړی دی چې که دی په خولې باندې وایي چې زه خدای منم خدای نه مني که نه ځکه ورته د هغه په خوله ووایي چې یا کفرت بالذي خلقک من تراب تاسو زما په دې خبره ورسېدی دا دوه نقطې ډېرې زیاتې هم په ذهن کې کېنم جی مخکې ځئ جیسا کہ اوپر اشارہ کیا جا چکا ہے اخو ما ته دوه مثالونه په ذریعه ویش دا باقی به تاسو د داروین او بل او بل او دا ټولې بلکې د کوم خدایان د بادشاهان وای چې د اسلام زما په خدای کې څه کار دی هغه دا مذهبي ډلې چې زما په بادشاهي کې څه کار دی چې ته هغه نظام نه منې نو هغه هم پکې شامل شي شامل دي پکې بالکل صحیح ده صحیح ده جیسا کہ اوپر اشارہ کیا جا چکا ہے اس نظریے کے عین فرقت یہی ہے کہ اس کی بنیاد پر ایک خالص وعدہ پرستانہ نظام اخلاق بنتا ہے خواہ وہ کتابوں میں مدون ہو یا صرف ذہنیت ہی میں مرتب ہو کر رہ جائے پھر اسی ذہنیت سے علوم و فنون اور افکار و آداب کی ابیاری ہوتی ہے اور پورے نظام تعلیم و تربیت میں الحاد و مادیت کی روح سرایت کر جاتی ہے پھر انفرادی سیرت اس سانچے میں ڈلتی ہے انسان اور انسان کے درمیان تعلقات و معاملات کی تمام صورتیں اسی نقشہ پر بنتی ہے اور قوانین کا نشونما اسی ڈھنگ پر ہوتا ہے پھر اس طرز کی سوسائٹی میں صفحہ پر وہ لوگ ابھر آتے ہیں جو سب سے زیادہ مکار بددیانت جھوٹے دغاباز سنگ دل اور خبیث النفس ہوتے ہیں تمام سوسائٹی کی سیادت و قیادت اور مملکت کے زمام کار انہی کے ہاتھوں ہاتھ میں ہوتی ہے اور وہ شتر بے مہار کی طرح ہر حساب سے بے خوف اور ہر مواخذے سے بے پرواہ ہو کر خلق خدا پر ٹوٹ پڑتی ہے مکیاولی کی اصول سیاست پر ان کی ساری حکمت عملی مبنی ہوتی ہے ان کی کتاب
ان کے کتاب عین میں زور کا نام حق اور بیزوری کا نام باطل ہوتا ہے، جہاں کوئی مادی رکاوٹ حائل نہیں ہوتی وہاں کوئی چیز انہیں ظلم سے نہیں روک سکتی۔ یہ ظلم مملکت کے دائرے میں یہ شکل اختیار کرتا ہے کہ طاقتور طبقے اپنی ہی قوم کے کمزور طبقوں کو کھاتے اور دباتے ہیں، اور مملکت کے باہر اس کا اظہار قوم پرستی، امپریلزم اور ملکگیری و اقوام کشی کی صورت میں ہوتا ہے۔ ہاں جی، اس دا وائے دا دے پبارکی لگے خبری اوکی وائے دا سوائی جی دا دے نظام نتائج محتر دے بیانے چی دا آغا کم تصور ہوگا نا دا آغا نتیجہ بامدار آزی چی دا خلق با مادہ پرستائی اور دے دراصل پدی بانے دا جاہلیت خالصہ په بنیاد باندې چې کوم ریاستونه دا گویا کې دا یو سو پیراګراف دا پیراګراف دا یو سو کرخ مولانا پای باندې بالکل دا زبردست تیشي و چلولې لکه تاسو دې ته ګوري کنه چې یو طرف ته هغه وی چې موږ د اخلاقیاتو نه یو قائل مولانا مودودی ورته وی چې ستا اخلاقیات دي خو ستا اخلاقیات مادي اخلاقیات دي اخلاقیات دي مادي اخلاقیات په دې موجوده زمانہ کې ځینې خلک وایي موږ په سیاست کې کار نه لرو، دا په سیاست کې کار نه لرم، په سیاست کې کار لرل دي، خو د لرلو یو طریقه دا نه لرل دي. تاسو زما په خبره نه پوهیږئ، دا هم یو طریقه ده. په سیاست کې د کار د لرلو یو طریقه په کې دا کار نه لرلم دي. لکه مثلا د دوو کسانو جګړه ده، یو کمزوری دی او بل زورور دی. یو سړی راځي وایي زه دا خلاصومه، دا کمزوری دی زورور نه خلاصوم، ابل و یره دغه پکې کار نه لرم. نو نه لرم مطلب څه شو؟ پرې دې دا زور ور دا کمزور یو ډبې دا پکې کار لرل دي. تاسو نه به خبر اوسه دا د هغه زمانه طالبان نه دي، دا خو مونږ په زور زور دا خبره دي ته کوي، دا د دې په طلب نه دي، دا خو مونږ په طلب دي. مولانا رحمان صاحب خبره وي د بخاری ځان ته ویم، تا ته نه ویم، دا مونږ ځان ته وایو. تاسو به خبره ورسېدئ نو مولانا ورته دا خبره کوي، مولانا دا خبره کوي چې دا ته چې وایې چې دا اخلاقي نه، دا اخلاقیاتو نه یم قایل. هغه وایي چې دا بد اخلاقي مې او اخلاق خو دي، دې معنا دا د اخلاقیاتو نه قایل. نو دا بد اخلاقي چې کومه ده، دا هم د مادیاتو نه بره یو شی دی. د بد اخلاقي دپاره په دې مادیاتو کې څه اصول دي؟ یعنی په الفاظ دیگر مولانا په اشاره کې بله خبره هم کوي چې کوم خلک وایي چې دا مادي دنیا چې کومه ده، دا دې کې ته ما ته په مادیاتو کې د خدای د توحید دلیل نه شي ثابتولی. خلک داسې وایي. نو مولانا ورته وایي چې ته د دې مادیاتو د دنیا نه د خدای پاک د عدم وجود هم څه ثبوت نه شي را پیدا کولی. د الله تعالی چې ته څنګه ما ته وایې چې ته ما ته په مادي دنیا کې د خدای پاک داسې ثبوت نه شي را پیدا کولی چې دو جمع دو چار په شانتې ماته ثابته شي، نو ته هم د دې مادي دنیا په بیس باندې ماته د خدای عدمي وجود نه شي ثابتولی. خو خبره به راځي اثراتو ته او نتایجو ته. نو ستا د دې فکر نتایج څه دي؟ ستا د دې فکر نتایج دا دي، دا یو څو لفظونه ووایه د مولانا، د الفاظ عام ته ور داسې نه دي. مولانا څه وایي؟ وایي چې پر اس طرز کی سوسایټي میں سطح پر لوگ وو، ته به دې ته ګورې چې یو نظام او یو سسټم څنګه دی. یو نظام او سسټم ټیک دی او که غلط دی، نو که د نظام او دا سسټم په ټیک اصول روان دي، نو پای کې به هغه خلکو ته طریقې ملاویږي چې هغه دیانتدار، امانتدار، با اخلاقه، با کردار، با عمله، قربانۍ والا دي. او په کوم سسټم کې چې په سطح باندې اوچت دی، ته هغه خلک رسي چې کوم دروغجن او غدار او خبیث النفس او بدطینت او بد عمل او بد کر. دې معنی دا ده چې هغه شملې دننه چې مسته وه، مسته ګنده دي، دا کوچ یې ځکه څخاره وویسته. که نه چې شملې چې مسته ګنده نه وې، نو د هغې نه به کوچ خراب نه راوتلی. دا کوچ چې دې په سر د پاسه په سر راوځي، نو د دې کوچو د اندازې ته ګوره چې دا کوچ چې کوم دي چې دا څخه شوي دي، نو دې معنی دا ده چې اصل کې هغه مسته څخه وځکه. اوس چې ته ماته وایې چې نه نه ماسټر ټیک دی، خو داسې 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 بای چانس پکې دا سړی داسې راغی، نو ورته وایي چې نه نه داسې خبره نه ده. دلته به اوس تا ته ګوره، په دې په شیطانی نظام کې پاک سړی ته ترقي نه ملاویږي. نو عمده معنا ده چې په پاک نظام کې شیطان سړی ته ترقي نه ملاویږي. دا پاک نظام ولې ضروري دی؟ چې ناکاره خلک قیادت ته او مشورې ته بره رانه شي. که سسټم ټیکي، نو دې معنی دا چې بره به صحیح خلک راځي. او چې سسټم
چې بره خلک صحیح را نه لنه دی معنا دا ټول سیستم خراب دی ټول سیستم کې مصیبت دی او بیا ګورو دا کم خلک برازي سب سے زیادہ مکار ځکه چې هلته ټول سیستم په دې روان دی په دروغو روان دی بد دیانت جھوټ دغه باز سنگ دل خبیث النفس په داسې سیستم کې ته څه وایې چې زه به ښه سړی شم او زه چې ښه سړی شم نو ما مقصد پوره کړو نو په دې سیستم کې ستا ښه سړیتوب د څه دپاره دی صرف دې دپاره دی چې د بدکارو او د خبیثو نفسو ته ستا نه څه تکلیف نه وي مولانا مودودي په یو ځای کې لیکلي دي چې کوم خلک وایي چې د اسلام د نظام سره او د سیستم سره څه کار نشته او انفرادي اصلاح غواړي نو مولانا وایي چې ښه لکه پیغمبران خدای دې دپاره راولېږل او دا تعلیمات او کتابونه دې دپاره راولېږل چې دې بد دیانت او بدکارو خلکو ته دمکړې مږې میلاو شي چې دې ته څه تکلیف نه وي چې باید جیت اخو ډېر زبرګان اسلام ډېر زبرګان تیاری او دې خلکو ته چېرته څه تکلیف نه وي دا شیطانان خپل کارونه ښه په ډاډه زړه کوي او په کلاو مټې کوي نعوذ بالله خدای پاک هغوی ته موقع ورکوي چې تاسو ته څه تکلیف چېرته میلاو نه شي زما د بندګانو نه او زما بندګان به چې دی ستاسو په کار کې به څه کار نه لري بیا د دې نه بعد تاسو ګورئ چې مولانا د دې میکیاولی مثال ورکړه میکیاولی یو فلاسفر دی هغه یو کتاب لیکلی دی بیسک غالباً ما په انګلش کې هم شته او په دغه کې اردو کې هم شته اردو کې غالباً دا یې ترجمه شته انګلش کې اصل کتاب دی د هغې نوم دی دی پرنس چې بادشاه څه ته وایي بادشاه څه ته وایي نو هغې کې معنا دا ده چې د دنیا جهان دروغ دوکه خپل لم دوکه بل تم دوکه رښتیا څه شی نه دی په حقیقت کې دروغ په حقیقت کې څه شی نه دی خو چې مطلب ستا په رښتیاو کې نو رښتیا ښه شی دی او چې مطلب دی په دروغو کې نو دروغ څه شی دی ښه شی دی نو مطلب دا ده چې دا میکیولی چې دا څه شی لیکلی دي نو دا مولانا وایي چې دا د دې میکیولی انفرادي څه سوچ نه دی چې دا داسې سوچ دا په حقیقت کې د دې ټول سیستم هغه خلاصه ده چې دې میکیولی پیش کړې ده د میکیولی دا څه شی پیش کړی چې پرنس څه ته وایي بادشاه څه ته وایي مطلق العنان حکمران څه ته وایي او یا څنګه په کار دی او د هغې نه دا خلک زده کړه کوي تاسو ته پته نشته ډېر خلک دا کتاب ګوري او بیا په خلکو باندې هم دغه شیزونه ازمي چې کوم میکیولی ورته لارې ښودلي دي خبره تاسو پوه شئ د مولانا مودودي کتاب به یې نه وي کتلی خو د میکیولی کتاب به یې کتلی نو مولانا بیا د هغې وجه بیانوي وایي ګوره جهاں کوئی مادی رکاوټ حائل نه ہوتی وہاں کوئی چیز نه ظلم سے نه ته ماته دا ووایه چې د جاهلیت خالصه په بنیاد باندې کوم سیستم جوړ شي په هغه سیستم به د ظلم نه د بندولو دپاره څه لارې ظلم خو هغوی عین عدل ګڼي هغه وایي چې ظلم او عدل څه حقایق نه دي هغه وایي چې زما پکې فایده ده نو دغه عدل دی او زما پکې نقصان دی یا زما د قوم پکې فایده ده نو دا عدل دی او زما د قوم پکې نقصان دی نو دا لکه فرض که چینی قوم روسی قوم امریکانی قوم فرانسیسی قوم د یورپ نور قومونه نو دلته د هر ځای کې د قومیت تصور دا دی چې تعلیم د څه دپاره دی تاسو به چېرته اورېدلي که نه عام کسونه تپوسو کوي وایي هوښیار سړی به درته دا خبره کوي جواب به درکوي ته ورته چې هلکه تعلیم د څه دپاره دی نو قمقل سړی به دا وایي چې نه پوهېږي بالکل او هغه به وایي چې یاره تعلیم دپاره دی چې ښه نوکري دي وکړي لکه زمونږ د پاکستان عام خلک او هغه تعلیم وکړه چې کوم کې ښه نوکري میلاوېږي دا خو خیر دی نه پوهېږي خو زموږ ټول خلک هم داسې دي خو چې هوښیار سړی هغه به تاسو وایي وایي تعلیم دې ته وایي چې هغې نه یعنی یو کار آمد او یو هوښیار او یو ذمه‌دار شهري د هغې نه جوړ شي به ډېر زبرګان به ته داسې وینې چې ډېر زبرګان او ډېر ښه پویه پویه خلک او ډېر مؤمنان او صالحین خلک هم وایي چې د تعلیم مقصد داره چې یو ښه ذمه‌دار او یو باوقار شهري دي جوړ شي اوس شهري څه ته وایي شهري ته نه پېژنې شهري ته دې ته وایي چې یاره د ښار باشنده بل به وایي چې نه شهري دې ته وایي چې د وطن باشنده شهري دا شهریت چې کوم دی که نه دا شهریت د دې شهریت خپل معنا ده په دې موجوده زمانه کې دا چې کله د قومونو په بنیاد باندې ریاستونه جوړ شو که نه د قومونو په بنیاد باندې نو بیا د قومونو په بنیاد باندې شهریت راغی دا د پاسپورټ مطلب څه دی د پاسپورټ مطلب دا دی چې زه پاکستانی شهري یم ته هندوستانی شهري دا بل امریکانی شهري دی دا بل برطانوي شهري دی نو مطلب یې دا دی چې زما تعلیم به ماته دا وایي چې ته ښه پاکستانی شهري جوړ شه اوس ښه پاکستانی شهري دی ته وایي چې د پاکستان په کومه خبره کې خیر دی ته هغه کار وکړه که د انډیا پې کور روانېږي او که د بنګلادیش او د افغانستان پې کور روانېږي نو روان دي شي پکې نه خو د پاکستان کور جوړ کړه هم په دې بنیاد باندې امریکایان لګیا دي امریکا جوړوي
په دې بنیاد باندې برتانیا لګیا ده برتانیا جوړلې په دې بنیاد باندې چین لګیا ده چین جوړلې چې خدای دې کې چې ټوله دنیا دې برباد شي خو چین دې روغ شي بده ته وی چې نه شهري او چین د چین د شهري تعلیم اعلی تعلیم یافته چینی شهري دې ته وی اعلی تعلیم یافته امریکایي شهري دې ته وی چې هغه د امریکای ر جوړولو غمو کې دنیا دې ټوله روانه شي روانه دې شي کنه اټم بمونه په جاپان هم ورواچو او په افغانستان هم ورواچو او په پاکستان هم ورواچو کنه ته خو امریکایي شهري او د شهري معنا دا ده چې ته د دې وطن د خیر خیال وساتې نو چې دا دنیا نو آیا دا جاهلیت خالصه انسانیت له څه فایده ورکوي که انسانیت تقسیمه او بربادی چې یو ته په دماغو کې دا ورشي چې ستا خیر د ده په شر کې دی او هغه بل ته دا ورواچي چې ستا خیر د ده په شر کې دی ته ذهین شه ته هوښیار شه مطالعه وکړه ډیګریانې واله کوشش وکړه موږ به دله انعامات درکو موږ به دله نوکری درکو موږ به درته سهولیات درکو خو ته دا وکړه چې باقي دنیا برباده کړه خو د خپل وطن جوړ کړه او دا تصور او وطنونه د 200 او 250 او 500 بهم کې نو دې معنا څه شوه دې معنا د انسانیت تباهي شو دا خبره مولانا کوي تاسو په دې خبره ورسېدی لکه وګوره وکړه او بیا په دې کې د یهودیانو هغه یو خبره ته اشاره کړې ده مولانا وی ان کی کتاب آئین میں زور کا نام حق اور بیزوری کا نام باطل ہوتا ہے دا د یهودیانو فلسفه هم ده دا د کارل مارکس فلسفه هم ده کارل مارکس فلسفه ده چې دا دوه قوتونه جنګیږي همیشه دپاره وایي دوه قوتونه جنګیږي خبره باندې پوه نه شوې نو چې جنګیږي نو هغې ته هغه یو اصطلاح ورکړې ده تنازع للبقا چې جنګ کوي د دې دپاره چې کم یو به سروایول کوي د دې په منځ کې چې کوم کمپلیکس راغلی دی نو د دې معنا دا ده چې دی د هغه سره جنګ کوي او هغه به د سره جنګ کوي د دې معنا چې په دې کې چې کم یو د هر یو به د خپلې بقا دپاره جنګ کوي بیا به بقا چاته ملاویږي نو د هغې دپاره وایي چې اصلح للبقا سروایول آف د فټیسټ چې ټول زیات فټیسټ وي نو هغه به سروایول کوي هغه به باقي پاتې کیږي نو دې معنا ده چې د ټوله دنیا د ده په کارل مارکس په تصور کې دا ټوله دنیا چې کومه ده د دې د دې د بقا په دې جنګ کې ده تاسو په خبره پوهیږي او وایي دا قوتونه به جنګیږي او یو به غالب کیږي بیا به د هغې نه پس نو د دې مطلب دا دی چې دا کوم قوت چې غالب راغی دا حق نه و خو په هغه وخت کې د هغه بل نه ښه و نو ځکه دی باقي راغی اوس به یو وخت به داسې تیر شي د دې په مقابل کې به یو بل قوت راشي نو دا به هغه دباو کړي د نه به ښه قوت راشي نو هغه به هغه دباو کړي نو دا سلسله به ټول نو ما یو کمیونست ما ورته وایي دا راته ووایه چې دا کمیونیزم پورې ټوله دنیا غالب شي د کارل مارکس ته نو بیا به د دې په مقابله کې بیا یو بل قوت راځي او هغه به بیا نو بیا هغه سره ماتې نه وي ځکه چې که هغه دا ویلی چې نه داسې به نه کیږي نو کارل مارکس خو داسې نه ویلی چې یو وخت به داسې راشي چې دا به د تنازع للبقا دا جنګ به ختم شي او که وایي چې نه دا جنګ به ختمیږي نه نو دې معنا دا شوه چې ته په ما باندې دا اعتراض کوې چې یو دور کې اسلام په ټوله دنیا ځکه غالب و چې د هغه موجوده زمانو د هغه زمانې کې چې کوم زمانه کې اسلام غالب شوی و په هغه وخت کې اسلام د ټولو نه اصله و خو ته ماته اسلام اوس مه نیغ نیغ کوه ځکه چې په دې زمانه کې مغربي تهذیب ډېر اصلح دی یا سوشلیزم ډېر اصلح دی نو دا ځکه غالب دی نو ته د اسلام د دوباره ژوندي کولو خبره مه کوه نو مازه دا خو پرېږده خو دا راته ووایه چې د کمیونیزم په دنیا غالب شي نو بیا به د دې په مقابل کې بل یو نظام راځي که نه راځي چې دې سره جنګ وکړي او که هغه د دې نه ډېر ښه و نو هغه به بیا بقا کوي هغه صالح للبقا و نو اصلح للبقا هغه پیدا شو نو بیا به دا لکه د دې فلسفه ده تاسو په خبره پوهیږئ نو مولانا په دې باندې خو په دې کې بیا یو بله فلسفه د دې نه راپیدا کیږي چې کوم چې کوم اصلح للبقا و هغه د جنګ په نتیجه کې د زور په نتیجه کې زه یې واغستو نو دې معنا دا ده چې مایټ از رایټ هغه وایي کنه چې طاقت چې دی دا د حق نوم دی چا سره چې قوت دی نو دې معنا دا حق دی که دا بل حق وي نو دې معنا دا چې بیا به هغه غالب وي نو مطلب دا دی چې حق او ناحق دا څه مستقل اقدار نه دي دا جدید چې کوم ماباد جدیدیت دی یو خو ماډرنزم دی جدیدیت دی یو پوسټ ماډرنزم دی د پوسټ ماډرنزم د ماباد جدیدیت تصور دا دی چې حق او ناحق باطل او حق صحیح او غلط جائز او ناجائز دا څه مستقل اقدار نه دي دا مستقل اقدار نه دي دا وخت سره بدلیږي را بدلیږي یو شی په یو زمانه کې حق دی په بله زمانه کې به نه حق یو شی په یو زمانه کې اصلح دی په بله زمانه کې به نه اصلح یو شی په یو زمانه کې درست دی په بله یو شی په یو علاقه کې درست دی په بله علاقه کې به هغه نادرست دی دا د دې فلسفه د دې معنا دا دی چې دا ټول څیزونه د بنیادونه اوګړبوه
دا بنیادونه او غړبو چې دسی شکونه د خلکو په ذهن کې را پیدا کړي چې په هیڅ چیز باندې لکه چې سبا له څه شیم راځي نو ته ویلی شې چې دا ټیک دی او چې څه شیم راځي نو ته ویلی شې چې دا غلط دی. بهرحال هغه خو په هغې باندې زما ځان له څه بحثونه شته دی که هغه تاسو اورئ نو هغه یو درې څلور پنځه ګنټې بحث ما په هغې باندې کړی دی. هغه شی خامخا واورئ. یو مدرسه ډسکورس والا او یو د ماباد جدیدیت والا داسې ځونه واورئ، ځکه چې دې باندې چې ما په کومو خلکو باندې بیا ردونه کړي دي نو هغه خلکو دومره حده پورې تللي دي چې بیا یې دلیل ورسره نشته دی، نو بیا یې د کنځلو د حده پورې ما پسې راغلي دي، ځکه چې هغې ته دا پته ولګېد دا شی خو پټ پټ چلېدو دا خو د راښکاره کړو بیا خاص کر علماو تر دې خبرې میدان کې راغی، نو دا هغوی په دې باندې ډېر سخت سیخ پاه شوي دي چې دا شی څنګه درته راښکاره شو. نو په دې باندې لږ ځان پوه کړي. دا چې کوم مملکت کے باہر اس کا اظہار قوم پرستی، امپیریلزم، ملگیری اور قوم کشی کی صورت میں ہوتا ہے، پدی سزون بیا ځان پوئی کئی قوم پرستی دا موجودہ زمانہ کی جدا سمرا ملکونا جوڑ دی دا ٹول قوم پرستی بہ بنیاد بانی جوڑ دی، قوم پرستی بہ بنیاد بانی جوڑ دی. دا دل تا چمنگا و تاسو تا وئی چا لکا تاسو دا سمو آئی، یعنی بظاہر سوئی پاکستان کی چکم خلق منگ تا سوئی دا سمو آئی جزی پختونیم دا سمو ابل دا دیسی نوی جزی سندیم ابل دا دیسی نوی جزی بلوچیم مطلب مونږ پاکستانی قوم یو. تاسو بده خبر نو په ظاهر خو یو خبره ټیک راځي چې هلکه خو سندې او بلوچې څه وایه خو بس ټیک ده خو یو ملک یو کو نه. نو داسې مه وایه چې زه پښتون یم، داسې مه وایه چې زه پنجابی یم، داسې مه وایه چې زه سندی یم، داسې ویل زه مسلمان یم. داسې ولې نه وایې چې ته وایې چې زه پاکستانی قوم نه دې معنی دا ده چې افغانی قوم ده نه بیا جدا دی نه، بس ته پاکستانی قوم او د افغانی قوم دی، دغه پاسپورټ جدا دی، دغه د پاسپورټ رنګ جدا دی، خبره باندې پوه شوې، د هغه لیکل جدا دي، د هغه ستا جدا دي، نو ستا پہچان چې کوم دی هغه نو دای مونږ ته دا وښوده دا قوم پرستی ده. د پښتو قوم پرستۍ په ځای باندې تا ته پاکستانی قوم پرست، زه دا نه وایم چې پاکستانیت ټیک نه دی، خو زه دا وایم چې پاکستانیت چې کوم دی دا د امت مسلمه لا ځای نشي نیولی. ترکی قوم پرستی چې کوم دی دا د اسلام او د امت مسلمه ځای نشي نیولی. ستا د دماغو دا مشرف چې وي چې پهلی پاکستان دی مطلب څه و؟ هغه مطلب هم دغه وو چې ته امت مسلمه دا چې مونږ ته دا خلک وایي چې د فلسطین په دې کارونو کې تاسو ولې کار لرئ، وایي د فلسطین په کارونو کې تاسو ولې کار لرئ، یاره مونږ ټولې دنیا ذمهوار یو، دې معنا ده زه پاکستان یم کنه، یاره پاکستان د فلسطین سره خو نه دی لګېدلی، د اسرائیلو سره تل ته ماته څله اوچت اوچت کېږي چې ته ماته اسرائیل او فلسطین یادې، خپل ځان غم کوه. دا سیکولرز زمونږ هم دا همیشه دپاره همدغه خبره کوي، یاره خپل وطن غم کوه، د خپل ځان غم کوه، ته په اسرائیلو څه کوې او ته په پلانکي څه کوې او ته په پلانکي په بوسنیا څه کوې او ته په برما څه کوې او ته په دې باندې څه کوې، ته خپل غم. ارې معنی دا ده چې ته امت مسلمه نه، ته پاکستانی، پاکستانی هندو هم پاکستانی دی، یهودي هم پاکستانی کېدای شي، پاکستانی نیشنلټی والی نو هغه نو تم نو ستاسو په منځ کې مشترک یو شی شته چې پاکستان دی. نو امت مانا چې امت مسلمه خبره ختمه شوه. یو ځل طرف دا وایي چې هلکه دیوبندیت او بریلیت او پښتون او پنجابی دی مانا خو تا پوه کړي او تم په تقریر کې دا خبرې وکړي، خو تا دې نه خبر چې تا ته وایي چې په پاکستان کې دننه چې کوم عیسائی اوسیږي، چې کوم قادیانی اوسیږي، چې کوم پرویزی او منکر حدیث اوسیږي، چې کوم پارسی اوسیږي، چې کوم هندو او سیک اوسیږي، نو دا هغه ستا په منځ کې یو شی مشترک دی، څه شی دی؟ نه پاکستانیت دی. تاسو په خبره باندې ورسېدی دا د دنیا ټول نظامونه چې کوم دي او دا ټول مملکتونه چې دي د قوم پرستۍ په بنیاد باندې جوړ دي. دا ستا ذمه داري ده چې ته خلکو ته ته به دا خبره کوې، ته به دا خلک پوهېږي چې نه پاکستانیت یو پہچان دی. داسې دی لکه مثال د پاکستانیت مثال داسې دی لکه وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارف، دا د شعوب او قبائل مثال دی، دا د شعوب او خو لیکن ان اکرمکم عند الله اتقاکم او تاسو امت جعلناکم امتا وسطا، الله تعالی چرته دا نه دی تاسو مې عرب کړی او تاسو مې عجم کړی او تاسو مې دا کړی، تم داسې مه وایه تم پاکستانی کړی او تم هندوستانی کړی او تم ترکی کړی او تم افغانی کړی. دا د تعارف دپاره ټیک دی، تعارف د حد پورې دی معنی سے انکار نشته، تعارف دپاره ټیک دی، خو تعارف نه اخوا چې دا بل هغه واحده وجه ده دغه، نو دا زما او د بل چا سره د اجتماع واحده وجه نه ده، زما امت مسلمه امت مسلمه دی، زما مسلمان مسلمان دی، بل چا سره زما هغه تعلق نشته چې کوم د مسلمان د مسلمان سره. خو دا خبره ذهن کې کښېنوئ چې د دنیا ریاستونه چې کوم دي دا د قوم پرستۍ په بنیاد، دا جاهلیت خالصه دی، دا د قوم پرستۍ خبرې څه دي؟ دا مولانا جاهلیت خالصه دی. ته اوس په خبره ورسېد جی مخکې ځئ جی
دوسرا بار کبیر نظریہ شرک کے اصول پر مبنی ہے اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ کائنات کا نظام اتفاقی تو نہیں ہے اور نہ بھی خداون ہے مگر اس کا ایک خداون ماسٹر نہیں بلکہ بہت سے خداون ہیں. یہ خیال چونکہ کسی علمی ثبوت اس سائنٹیفک پروف پر مبنی نہیں ہے بلکہ ماس خیال آرائی پر اس کی بنا ہے اس لیے موہوم محسوس اور معقول اشیاء کی طرف خداوندی و الہیت کو منسوخ کرنے میں مشرکین کے درمیان نہ کبھی اتفاق ہو سکتا ہے نہ کبھی ہوا ہے. اندھیرے میں بھٹکنے والوں کا ہاتھ جس چیز پر بھی پڑ گیا وہ خدا بنا لی گئی اور خداؤں کی پیرت ہمیشہ گٹتی بڑھتی رہی. فرشتے جن ارواح سیارے زندہ اور مردہ انسان درخت پہاڑ جانور دریا زمین آگ سب دیوتا بنا ڈالے گئے. بہت سے معنی مجردہ ایبسٹریکٹ آئیڈیا مثلا محبت شہوت قوت تخلیق بیماری جنگ لچمی شکتی دادی اندوان و اختلاحات دیزام دقا محبت ہو دیتا وغیرہ کو بھی خدای کا مقام دیا گیا. طرح طرح کی خیال مرکبات مثلا شیر انسان ماہی انسان پرندہ انسان چہار سرا ہزار دستہ خرطوم بینی وغیرہ بھی مشرکین کے معبودوں میں جگہ پاتے رہے. پھر اس دیومالا کے گرد اوہام و خرافات میتھالوجی کا ایک عجیب تلسم ہوش تلسم ہوش ربا تیار ہوا ہے جس میں ہر جاہل قوم کی قوت واہمہ نے اپنی شادابی و نادرہ کاری کے وہ دل چسپ نمونے فراہم کیے ہے کہ دیکھ کر عقل دنگ رہ. مولانا دے ادبیت تم خیال لیں مولانا دے ادبیت بادشاہ رہے بالکل. جن قوموں میں خداوند اعلیٰ یعنی اللہ کا تصور نمایاں پایا گیا ہے وہاں تو خدائی کا انتظام کچھ اس طرح کا ہے کہ گویا اللہ تعالیٰ بادشاہ ہے اور دوسرے خدا اس کے وزیر درباری مصاحب عہدیدار اور اہل کار ہے. مگر انسان بادشاہ سلامت تک راہ نہیں پا سکتا اس لیے سارے معاملات ماتحت خداوں ہی سے وابستہ رہتے ہیں. اور جن قوموں میں خداوند اعلیٰ کا تصور بہت دھندلا یا تقریباً مفقود ہے وہاں ساری خدائی ارباب متفرقین ہی میں تقسیم ہو کر رہ گئی ہے. دے بانے سوچ حکم تاسو دا پدے مشرکان و پدے ہندو مت و پدے مشرکان و بانے پدے سزن و بانے دا مولانا دا گا کئی کنے جاہلیت مشرکان آچے خدای خو منی خدا خدای سر دا سزن شرکی او دا وزر چا چا شرکی با دا چاک پل خو خدا پدے فرشت کی اضافہ مرازی و کمیم پکی رازی و دا ہر چا دا مولانا چا والا کئی کنے چی پھر اس دیومالا کے گرد اوہام و خرافات کا چې دو ور دسی چلو کول ته زور لم ما زوین او غیر ال راک او ما زنګو زنګ ول دسی چلو شو ما چر او غختن ول ته ترانا را ل دا دغه چې کوم د محمود غزنوی رحم الله چې هغه سومنات ماتو ما سومنات څنګه ول او تاسو په دې بار مبارک کتلی کنه هغه چې بخلق وردن نشو چې بل لر نو کتن نو په هوا کې معلق سلور ور طرف ته آبادی وا په آبادی کې دا آبادی دا چته پڑے ہوا کرے پڑے ہوا کرے سے معلق تھے نچے وہ سڑے بہت نہ ہوتا نچے آپ ہوتا ہوں کہتا جدا فر نہ پزمکہ دے نہ پڑے دیوال پورا دے نہ پڑے برز وڑن دے اسم نشتا نہ پڑے ہوا کے معلق دے نہ آپ مروب بشو بیا با داغ سر خواہ کے چکم ما منجوران بناستو آئی با آگا کسی مشی شروع کرے چا آگا بے سڑے بے مروب کرو نو آگا اصل کے داغ ہوا کے دا معلق کے دو وجہ دا وچے آگا مقناطیسو نہ پکی خود دیو کنا مقناطیسو نہ پہ خاص زاویہ بانے دے سے خود دیو چا بنا دیکھوا زور کرو نہ دیکھوا ہر طرف تا برابر زورو نو هغه ټولو سرمو والو طرفونو ته هغه زور برابر وکته نو هغه به په دې وجه باندې یو طرف ته به هم نته نو دا دیو مالایي خو بیا خو د هر سړي خپل بیا په دې سیزونو کې کله حقیقت یې وکړه نه خو دا مولانا چې وایي چې دا ایک عجیب طلسم هوش ربا تیار و جس میں هر جاهل قوم کی قوت ماه مانے اپنی شادابی و نادر کاری کے وہ دلچسپ نمونے فراہم کرے یو ذہین سڑے دے ہندو دے نو هغه په ادبیت کې نور چاشنی را پیدا کړل او نور په کې خوند را پیدا کړو کنه وای پیر نه مې پرد مریدان مې پرانند دا جدي قصې چې کمې کنه نو دا هم داسې چې یو خبره د پاره سم معمولې غونې بنیاد دی یو سړی په واهمه کې راشي هغه بل لاغې نه حقیقت جوړ کی او هغه بل په هغې پسې بیا حاشیې او در حاشیې او بیا خبره دومره اوږده شي د هغې نه پوره مذهب جوړ شي. نو مولانا وایي چې لکه د هندو مت د مشرکانه مذهب بنیاد هم دغه په اوهامو خرافاتو باندې دی وایي که حقیقت قسم نشته اگر چې خدای منی او بیا چې دا وایي چې دا د مصاحب او د وزیر او درباري تاسو دا ګورئ که نه عام طور باندې زموږ د مسلمانان چې دا کوم قبر پرست مسلمانان دي د دې په دماغو کې هم څه دي هغه وایي چې بس تا خو ته ګوره د هر چا ته د رسېدو یو موږ په خپله چې واړه وو دا
سوزونه میزونه به ما اورېده په سکول په زمانه کې چې به نو دغه خبرې بیا راته په جوماتونو کې کولې استادان به یا به داسې مشران به وایي چې خدای پاک ته چې ته چې بادشاه ته ځې نو په لاره کې به څوک ګورې نه څه سفارش مفارش به نه وو نو خدای پاک له چېرته ځې دا په جوماتونو کې به دا خبرې کېدې اوس هم پکې کېږي دا هغه مسله ده جی جاهلیت خالصه کے بعد جاهلیت خالصه تدی نتائج اس وہی کہ نا جاهلیت خالصه کے بعد یہ دوسری قسم کی جاهلیت ہے جس میں انسان قدیم ترین زمانہ سے آج تک مبتلا ہوتا رہا ہے اور ہمیشہ گٹ یا دردہ کی دماغی حالت کی میں یہ کیفیت رونما ہوئی ہے انبیاء علیہ السلام کے تعلیم کے اثر سے جہاں لوگ اللہ واحد قہار کے خدائی کے قائل ہو گئے وہاں سے خداؤں کی دوسری اقسام کو رخصت ہو گئے مگر انبیاء اولیاء شہداء صالحین مجازیب اقطاب ابدال علماء مشائخ اور جل الہوں کی خدائی پھر بھی کسی نہ کسی طرح عقائد میں اپنی جگہ نکالتی ہی رہی جاہل دماغوں نے مشرکین کے خداؤں کو چھوڑ کر ان نیک بندوں کو خدا بنا لیا جن کی ساری زندگیاں بندوں کی خدائی ختم کرنے اور صرف اللہ کی خدائی ثابت کرنے میں صرف ہوئی تھی ایک طرف مشرکانہ پوجا پاک کی جگہ فاتحہ زیارات نیاز نظر عرس سندل چڑھاوے نشان عالم تازیے تازیے اور اسی قسم کے دوسرے مذہبی اعمال کی ایک نئی شریعت تصنیف کر لی گئی دوسری طرف بغیر کسی ثبوت علمی کے ان بزرگوں کے ولادت و وفات ظہور و غیاب کرامات و خوارق اختیارات و تصرفات اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کے تقرب کی کیفیات کے متعلق ایک پوری میتھالوجی تیار ہو گئی جو بت پرست مشرکین کی میتھالوجی سے ہر طرح لگا کھا سکتی ہے تیسری طرف توسل اور استمدادی روحانی اور اکتساب فیض وغیرہ ناموں کے خوشنما پردوں میں وہ سب معاملات جو اللہ اور بندوں کے درمیان ہوتے ہیں ان بزرگوں سے متعلق ہو گئے اور عملاً وہی حالت قائم ہو گئی جو اللہ کے ماننے والے ان مشرکین کے ہاں ہیں جن کے نزدیک بادشاہ عالم انسان کے رسائی سے بہت دور ہے اور انسان کی زندگی سے تعلق رکھنے والے تمام امور نیچے کے اہلکاروں ہی سے وابستہ ہیں فرق صرف یہ ہے کہ ان کے ہاں اہلکار علانیہ الہ دیوتا اوتار یا ابن اللہ کہلاتے ہیں اور یہ انہیں غوث قطب ابدال اولیاء اور اہل اللہ وغیرہ الفاظ کے پردوں میں چھپاتے ہیں یہ دوسری قسم کی جاہلیت تاریخ کے دوران میں عموماً پہلی قسم کی جاہلیت یعنی جاہلیت خالصہ کے ساتھ تعاون کرتی رہی ہے قدیم زمانہ میں بابل مصر ہندوستان ایران یونان روم وغیرہ ممالک کے تمدن میں یہ دونوں جاہلیتیں ہم آغوش تھے اور موجودہ زمانہ میں جاپان کے تمدن کا بھی یہی حال ہے اس موافقت کے متعدد اسباب ہیں جن میں سے چند کے طرف میں اشارہ کروں گا دل تتا سود رہ گئی دیجے کچھ مولانا کا محبر کی وہ ڈیر دا رمون دا دے شاعت التوحید ملگر دے خپکی گی نا چھ سلویخت کالا دگا گردان تا وکی کا نا چھ دا کم گردان دے یاد کھڑے دے دا غیر پزے بنا دا یو پیراگراف نا دے کپا دے بنا چا زان پوی کو نو دا پا غیر بنا دے درون دے تا سو پا دے ورس ہے چھ دا مولانا دے کسی ویل غواری دا یو یو کس دا ما حضور غواری دا پا یو یو کس پانی بیا بیا بار بار ہوئیم چی پا جاہلیت مشرکانا کی چی صدی ام دغشے دلتا دا منگا پا دی مسلمانانو کی دیں ہو علتا چی دا بود سرکم شے تعلق لدی اگا دلتا دا بزرگانو سر تعلق ساتی دا غیر زیو دا دیجے صرف اصطلاحات بدل دی دا مولانا دے کمال تا گوری دا مولانا سنگا کمالی اصطلاحات جوڑ کری تا سو گوری دا اصطلاحات گوری دا غوی اصطلاحات صدی دا غوی چکم مشرکانا پوجا پاٹ دے نو دا غی پا جگہ بانس زیارات د دې په اسلام کې د دې سزونو څومره نیاز او نظر او عرس او سندل او چڑاوې دا چې کمل ته دا ودونه مودونه دا لګي دا دغه ته ورشي کنه د دربارونو ته ورشي دا ځینې اګربتۍ نه دا چې کله مونږ بوی کوم ماته ته د داتا دربار ته یو ځل تلې ما مولانا عبدالملک صاحب خپل راغلی مو چې بهر هم په هغه زمانه کې نو مولانا وی راته چکر د باندې ولم وی چرته ورځې ما ژوندو کې خصوص نشته خو د مړو له ولاړ شو مولانا مودودی قبر لاړو بیا دا علامه اقبال لاړو بیا هغه بل ځای ته مې بل چرته ځای خو بیا راته دا ته دربار ته ولاړ شو نو هلته چې کوم هغه بوینه موینه ما وکتل نو هغه چې اوس ته هغه اګربتۍ زه وینم نو ماته هغه رایاد شي دا ثواب کار دی چې دا دلته کې به دا اګربتۍ به لګېدلې او دا خوشبویانې به دا څه شی دی دا د کوم ځای نه د دې ماخص څه شی دی
نو مسلمانانو دا قسم سيزونه او دا بیا ګور ورته راستو چې بیا راځي ها دا چې مولانا په دې کې وای کنه دا بزرگون کې ولادت او وفات او ظهور او غياب تاسو ته دا پته ده چې دا دغه متعلق دا خبره راځي بل ورته راته چا ده امام مهدی په باره کې هوته وي بلکې د عیسی علیه السلام په باره کې خبره ها د امام مهدی په باره کې ته امام مهدی چې راځي دې د پاره خلک څنګه لسوي ظهور مهدی تاسو ګورئ موږ اهل سنت والجماعت خلک هم ټول ظهور مهدی لفظ استعمالوي ځکه ظهور خو سبق غیاب غواړي که نه نو غیاب مهدی عقیده د مسلمانانو ده یعنې د اهل سنت والجماعت ده مسلمانان خو ورته خیر د اهل سنت والجماعت عقیده ده د امام غایب عقیده چا ده دا خو د اهل تشیع عقیده ده رافضیانو عقیده ده خدای دومره زیاته مشهوره کړې ده چې د اهل سنت والجماعت د پویه نه پویه خلک هم ویر د ظهور مهدی وخت را روان دی ته به وایې چې په غار کې پټ ناست دی بله ښکاره کېږي دا خو د هغوی عقیده ده امام مهدی خو د قرآن د حدیث نه چې کومه خبره ده امام مهدی په باره کې ثابته ده خو دا نه ده چې چېرته پټ دی او راښکاره کېږي به خدای چې را پیدا به شي همداسې عام انسانانو په شان دې به لویږي او پیدا کېږي به بیا به داسې خلک او خلک به پیژني د هغه په امانت او دیانت او صداقت باندې به د خلکو اعتماد وي ورته به وایي چې دا ټول خلک چې دا په یو بل مشتو ګورې باندې نو د دې په ځای راشه ته راشه او ته اوس دا شی سنبال کړه همداسې به کېږي او خلک د هغې دپاره لفظ څه وایي ظهور مهدی وایي د دې نه علاوه نور هم بې شمېره اصطلاحات ده شي تاسو په دې اصطلاحاتو باندې بیا غور نه کوئ دا زمونږ په ذهن کې دا ټولې خبرې دا د کوم ځای نه راغلي دي یعنی چې کوم د مسلمانانو هغه سوچونه دي او فکرونه دي هغه په غیر دانسته طور باندې د هغې اصطلاحاتو په ځای او په هغې الفاظو او په هغه انداز باندې چې د هغې په خوله باندې خپلې ژبې خپل الفاظ د هغې په خوله او په هغې په ژبو باندې جاري کړي دي زمونږ په خوله باندې ډېرو خلکو ډېر الفاظ جاری کړي خلکو ته پته مشته وایي خلک وایي هغه الفاظ وایي د هغې معنی نه خبر نه بیا دا خبرې چې دا مولانا وایي دا توسل او استمداد روحاني دا استمداد روحاني څه شته وایي اکتساب فیض قبر تکینا وایي سبه کې چلاسي بابا د یو عالم به هغه اوس ویم نه د هغه نوم نالمه بیا به تاسو رانه خفه شئ ټول چلاسي بابا راته وویل تاسو وایي به وای ما ورته ویل چې دا تا په دې قبر کې څه کول چې دا داسې ورته د منګه کوري په شان دې ورته ښکته مخ نیولی او ناست وي ورته وایي چې فیض مې ته حاصله فیض مې ته حاصل زه چې قطر کې دغه شیخ قرداغي سره میلاو شوم علي عبدالرحمن القرداغي نو هغه ډېر ګپ هم لګاو په عربۍ ژبه کې نو هغه زما بعد د عربۍ یو نقطه هم ډېره زیاته خوښه شوه ما ورته ویل چې الله تعالی خو دا اسلام راوستی و نو هغه لیلها که نهارها ما د دې اختلافاتو په وجه باندې جعلوا الليل نهارها کاللیل نو هغه به صبر وکړه چې دا نقطه زه ولیکم رسي دی ولیکله ځان سره خوشحاله شو ډېر زیات دا خو ډېره لکه ادبي نقطه ده نو بیا مې ورته وویل خلک داسې کوي زمونږ په وطن کې خلک د قبرونو نه فیض حاصلوي هم وایي داسې هم کوي ما وایي او داسې هم کوي نو مې ته راځې نه چې پوهېږې کې مونږ خو یې پوهېږو نو بیاد به راشم یو هفته دعوت مې ول ورکړم دا نه یو هفتې له راشه بیا چې پاکستان کې دې وګرځوم کانفرنسونه به وکړو دا نو دا د کوم ځای نه اکتساب فیض یعنی اصطلاح خو چې په عربۍ کې اصطلاح ده نو بس مولوي صاحب ته چې اقتصاد فیض لفظ زیات کړي نو هغه بیا په جمعې په تقریر کې به خیر سره ووایي ځکه چې بیا نوی ټکی مې زده کړی زما به خبره ونه رسېدی جی مخکې ځئ اولا جی اولا مشتکان جاہلیت میں آدمی کا کوئی تعلق اپنے معبودوں کے ساتھ اس کے سوا نہیں ہوتا کہ اپنے خیال میں انہیں صاحب اختیار اور نافع و دوار سمجھ لیتا ہے اور مختلف مراسم عبودیت کے ذریعے سے اپنی دنیاوی مقاصد میں ان کے مہربانی و اعانت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے باقی رہا یہ امر کہ وہاں سے اسے کسی قسم کی اخلاقی ہدایت یا زندگی کا ضابطہ و قانون ملے تو اس کا کوئی امکان ہی نہیں کیونکہ وہاں کوئی واقعے میں خدا ہو تو ہدایت اور قانون بھیجے بس جب ایسی کوئی چیز موجود نہیں ہے تو مشرک انسان لا محالہ خود ہی ایک اخلاقی نظریہ بناتا ہے اور خود ہی اس نظریہ کی بنیاد پر ایک شریعت تصنیف کرتا ہے اس طرح وہی جاہلیت محضہ برسرکار آ جاتی ہے یہی وجہ ہے کہ خالص جاہلیت کے تمدن اور مشرکانہ تمدن میں اس کے سوا کوئی فرق نہیں ہوتا کہ ایک جگہ جاہلیت کے ساتھ مندروں پجاریوں اور عبادات کا سلسلہ ہوتا ہے اور دوسری جگہ نہیں ہوتا اخلاق اور اعمال جیسے یہاں ہوتے ہیں ویسے ہی وہاں بھی ہوتے ہیں
یونانی قدیم اور بت پرست روم کے اخلاقی مزاج اور موجودہ یورپ کے اخلاقی مزاج میں جو مشابہت پائی جاتی ہے اس کا یہی سبب ہے ورشری پدی بانی جاہلیت مشرکانہ دا جاہلیت خالصہ معاون ذکر ہے چ جاہلیت مشرکانہ دا پارا دا اخلاق دا پارا سبب او بنیاد شتن زکہ غی خدای پاک دا عملی میدان نو دا اجتماعی میدان نو بے دخل کڑے رے نو عملا نتیجہ ما غدا سوا دا دینا چ دی نظام اور دی نظام کہ صرف دا فرق دے چ کم سڑے جاہلیت خالصہ والا دے نو غن مندر تزی او نو بتخانے تزی او دا بل چ دے نو غد خپل دا غد تسکین دا پارا بتخانے تم جی او نو پر سسٹم کی ٹول دا سر یو شاندار ہندوستان خلق ہم دا سر وان دی ہندو مت پر سیکولرزم کیسے کئی او مندرم چلی گی او سسٹم ہم دا سیکولرزم اگر روان دا او تا تا وی جتم جماعت تا دا خیر دے پر سسٹم بار دا اسلام اگر مرا والا بار سسٹم مون سر یو جلو نور تو منزل دا کاغا دی مندر تا دی تو مسلمان جماعت تا دا کنا خاجی ثانیاً علوم و فنون فلسفہ و ادب اور سیاسیات و معاشیات وغیرہ کے لیے مشرکانہ نظریہ کوئی الگ مستقل بنیاد فراہم نہیں کرتا اس باب میں بھی مشرک انسان جاہلیت محض ہی کا رخ اختیار کرتا ہے اور مشرک سوسائٹی کا سارا دماغی نشوونما اسی ڈنگ پر ہوتا ہے جس پر خالص جاہلی سوسائٹی میں ہوا کرتا ہے فرق صرف یہ ہے کہ مشرکین کی قوت واہمہ حد سے بڑی ہوئی ہوتی ہے اس لیے ان کے افکار میں خیال آرائی کا عنصر بہت زیادہ ہوتا ہے اور ملاحدہ ذرا عملی قسم کے لوگ ہوتے ہیں اس لیے نرے خیالی فلسفوں سے انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی البتہ جب یہ ملاحدہ خدا کے بغیر کائنات کے معمے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے استدلالی کھینچ تان بھی اتنی ہی غیر معقول ہوتی ہے جتنی مشرکین کے میتھالوجی بہرحال علمی حیثیت سے شرک اور جاہلیت خالصہ میں کوئی بنیادی اختلاف نہیں ہوتا اور اس کا روشن ثبوت یہ ہے کہ موجودہ یورپ اپنی موجودہ نظریات میں قدیم یونان و روم سے اس طرح سلسلہ جوڑتا ہے کہ گویا یہ بیٹا ہے اور وہ ہو باپ ثالثاً مشرک سوسائٹی ان تمام تمدنی طریقوں کو قبول کرنے کے لیے پوری طرح مستعد رہتی ہے جنہیں خالص جاہلی سوسائٹی اختیار کرتی ہے اگرچہ سوسائٹی کی ترتیب و تعمیر میں شرک اور جاہلیت خالصہ کے ڈنگ ذرا ایک دوسرے سے مختلف ہیں شرکی مملکت میں بادشاہوں کو خدائی کا مقام دیا جاتا ہے روحانی پیشواؤں اور مذہبی عہدیداروں کا ایک طبقہ مخصوص امتیازات کے ساتھ پیدا ہوتا ہے شاہی خاندان اور مذہبی طبقے مل کر ایک ملی بھگت قائم کرتے ہیں خاندانوں پر خاندانوں کے اور طبقوں پر طبقوں کے تفوق کا ایک مستقل نظریہ وضع کیا جاتا ہے اور اس طرح جاہل عوام پر مذہب کا جال پلا کر ظالمانہ تسلط قائم کر لیا جاتا ہے بخلاف اس کے خالص جاہلی سوسائٹی میں یہ خرابیاں نسل پرستی قوم پرستی قوم امپریلزم ڈکٹیٹرشپ سرمایہ داری اور طبقاتی نظام کی شکل اختیار کرتی ہیں لیکن جہاں تک روح اور جوہر کا تعلق ہے انسان پر انسان کے خدائی مسلط کرنے انسان کو انسان سے پالنے اور انسانیت کو تقسیم کر کے ایک ہی نوع کے افراد کو ایک دوسرے کے لیے سیاد بنانے میں دونوں ایک سطح پر ہیں دی بنا تاسو ورسی دی چې د مولانا د دې دا وجه څنګه بیانې هغه ته وایي اولی وی چې دواړو یو شه د یو بل معاون دی بیا وی چې په دې کې د هغه د پاره څه د تعلیم او د اخلاقو څه بنیاد هم په دې کې نشته دریم دا وایي چې دې کې لږ غوندې فرق شته بیا هغه چې کوم مولانا دغه جاهلیت مشرکانه په ضمن کې د مسلمانانو دا د ګمراه مسلمانانو دا خبره هم کړې وه نو د هغې خبره یې راته وکړه چې هغې کې بیا د دغه فرق صرف دومره دی چې هلته بیا دا مذهبي طبقې او دا شاهي خاندانونه او که نه نو دا نو دی پکې بیا صرف د دې دپاره د سیاست دپاره دا څیزونه بیا استعمالي دا مذهب لکه څنګه چې دا عام طور باندې دا سیکولرس خلک اعتراض کوي که نه دا خلک مذهب د سیاست دپاره استعمالوي مولانا هم دغه خبره کوي چې کله سیاست او دا اجتماعیت د جاهلیت په بنیاد باندې نو بیا دا مذهبي طبقې چې کومې دي دا د سیاست دپاره استعمالیږي مذهبی طبقی دا هغه خو دا خیال ہے چې ماته هم څه مفاد ملاویږي او حقیقت کې دا استعمالیږي که په دې موضوع باندې تاسو بیا ویل او دا موضوع ځان له ډېره مستقله موضوع ده چې کم خلک چې هغوی د داسې سیستم نه او داسې قوت او داسې زور نه لري چې هغوی د نظام د بدلولو دپاره یعنی هغه قوت او هغه زور او هغه ایمان پکې نه وي
نو هغه لازمن د دې سیستم حصه جوړیږي او د دې لپاره استعمالیږي. خو دومره ده چې دلته څه مفاد میلاو شي، څه لږه غوندې څه وړه غوندې کورسۍ خوا کې دلته میلاو شي، نور حقیقت کې دی د هغه نظام او د هغه سیستم دپاره استعمالیږي. او تاسو که عملا وکتل نو په پاکستان کې همداسې کېږي، د دې په سبونو بې شمېره مثالونه دي. تاسو پوه شو کنه مولانا په دې خبره ځان هم پوه کړو، او بیا هم عملا دې پاکستان کې دنیا ته وکتل چې دلته څنګه مذهبي خلک څنګه د دې سسټم دپاره استعمالیږي. تاسو وګورئ د کوم مذهبي سړي چې په حکومت کې ډېر زیات اثر رسوخ دی، نو د هغې اثر رسوخ په نتیجه کې په دې حکومت کې څه تبدیلي د اسلام په حواله راغله، سیوار دې نه چې د هغه هغه مذهبیت چې دی هغه هغه سیاستدانانو د خپل مطلب دپاره استعمال کړ، او له صحده پورې د هغه سره ګزاره وکړه. نور حقیقت کې خو د اسلام په حواله باندې خو هغه د دې خپل تعلق نه اسلام له خو هېڅ فایده ور نه کړه، اسلام له او شریعت له خو هېڅ فایده ور نه کړه. صرف ذاتی طور هغه ته څه فایده میلاو شوه، او هغه ته دا قوت او طاقت میلاو شوه چې او ما سره ګورئ مذهبي خلک هم شته. که تاسو وایئ چې زه بې دین یم یا بې مذهب یم، نو نه ما سره خدا دې فلان کې مولوي صاحب ناست دی، فلان کې صاحب راسره ناست دی، نو دا مذهبي خاندانونه یا دا مذهبي جماعتونه یا دا مذهبي ادارې چې کومې دي، نو دې دپاره دا ډېره لویه د مولانا دا جمله چې کومه ده، دا دې دپاره ډېره لویه تازیانه ده چې آیا ستاسو د دې حکومت سره د قریب کېدو فایده آیا اسلام ته ده که تاسو د دې دپاره استعمالیږئ او د هغه د خپې د مضبوطولو دپاره هغه تاسو استعمالی. د دې په دې امریکا کې هم ډېر ښه مثالونه دي، په دې برطانیا کې هم ډېر ښه مثالونه دي، خو بهرحال فلحال دا خبره کافي ده. ټیک شو، څومره وخت پاتې؟ بس کبابا.